څو شعرونه چې هر چاته مه وایه چې دا ویني د چا ویني دي، هر چاته مه وایه چې دا ویني د چا ویني دي، ستا په لاسونو چې پرتې دي دا زما ویني دي. هر چاته مه وایه چې دا ویني د چا ویني دي، ستا په لاسونو چې پرتې دي دا زما ویني دي. که سړی تنګ شي له جنګونو اخر چرته به ځي، کلو کې ویني ښار کې ویني په سارا ویني دي. او د یو پښتون جوګل بدن ته مور جړل ویل اسلام آباد چې په آباد دی هغه دا ویني دي. د یو پښتون جوګل بدن ته مور جړل ویل اسلام آباد چې په آباد دی هغه دا ویني دي. ښکاري خو داسې چې بابا به مې هم امن غوښته، ځکه پرتې په پټکي او په امسا ویني دي. او څه درسې په یاد باندې دوه درې شعرونه نور چې قسم په خدای که به په دې یوه ذره خفه یم، په والو نه یم لالا ستا په نشه خفه یم. قسم په خدای که به په دې یوه ذره خفه یم، په والو نه یم لالا ستا په نشه خفه یم. د کلي خلک مې د تش کور تماشې له راځي، سیلې دې ورکه شي په خپله دروازه خفه یم. د کلي خلک مې د تش کور تماشې له راځي، سیلې دې ورکه شي په خپله دروازه خفه یم. ته راته خاندې او زما له سترګو اوښکې څاڅي، ته راته خاندې او زما له سترګو اوښکې څاڅي. ته رانه زړه کې یې خفه، زه په ښکاره خفه یم. او زما د ډېرو ارمانونو بېوارې قاتلې، ستا په ډولۍ نه یم په خپله جنازه خفه یم. او ضرور د لاسو ګرم شوي سیخ چې خور له وړي، عجیزه زه د پښتنو په دې جرګه خفه یم. ډېره مننه.